موږ ته راپور راکول سوی دی چې په دغه ساحه کې تاسې عملیات لري. کله چې موږ تاسې د هوایي ځواک په واسطه باندې په دغه کوردیناتو کې پاسروب وکړي، حمایه دلګئ، تاسې وظیفه لرئ چې په دغه تعرضي دلګئ، تاسې وظیفه لرئ چې خپل اول ټیم او دوهم ټیم به تاسې د شا د خوا پر دښمن باندې راولئ چې هغه دښمن په دقیق ډول له منځه یوسي. نو موږ دلته د دښمن یو بل غټ مرکز دی، موږ تاسې نشو کولی چې پیاده ځواکونه هغه د دښمن دا لوی مرکز له منځه یوسي. هلته موږ له هوایي ځواکو سره رابطه کوو، هوایي ځواک په واسطه باندې موږ د دښمن دغه لوی مرکز له منځه وړو. تاسو اماده یاست؟ ځانګړی دفاعي ځواک سرتیریو. مسیر ما حق است، ایمان ما سرچشمه صبر است، صبر ما رمز استواری ماست. سپیڅلی سفر کې د هیڅ ډول ستونزو، درد او ستړیا پروا نه لرو. او نام د خپل هدف لپاره ستومانه کیږو. احساسو او نه د سختیو پروا لرو. قلب های ما با یقین زنده هست، اراده های ما مانند فولاد محکمند. لاره لا ډیر ټینګ ګامونه اخلو، د رڼا پر لور روان یو او د ایمان په ځواک خپل عزتمن سفر ته دوام ورکوو. تاسې وظیفه لرئ چې دغه بارزه نقطه کې ځان ځای پر ځای کړئ چې هغه دښمن تر اور لاندې ونسئ چې دښمن د دغه ځای څخه تیښته ونه کړي. تلاش های ما در آموزش بی وقفه است و برنامه های من سنجیده و هدفمند طراحی شده اند. تکتیک های ما قدرتمند و حساب شده اند، زیرا ایمان ما به نصرت الهی استوار است. تعرضي او امنیتي دلګۍ دا به د عقبې کارګاه ته په کشفي ګزمه باندې په دغه د غرب په استقامت باندې کشفي ګزمه ترسره کړي. د با ایمانو سپاهیانو غشي به د باطل په وړاندې خطا نشي او دښمنان به یې هیڅکله سکون ونه ګوري. دلته د دښمن یو بل غټ مرکز دی، موږ تاسو نشو کولی چې پیاده ځواکونه هغه د دښمن دا لوی مرکز له منځه یوسي. هلته موږ له هوایي ځواکو سره رابطه کوو، هوایي ځواک ته وایو چې د هوایي ځواک په واسطه باندې موږ د دښمن دغه لوی مرکز له منځه وړو. کبرا اورې کبرا، زه تاسو ته د خپل موقعیت کوردینات وایم. 41 آر همدا زموږ د موقعیت کوردینات و. دا د دښمن کوردینات دي. 41 آر ډبل کیو تاسو د هدف کوردینات واخیستل.
چې د دشمن ځای کې تاسې په تقریبا غار طرف کې راځي درسته ده و همدغه دی تکتیک های ما قدرتمند و مبتنی بر عقل و تجربه هست. کله چې موږ د هوایي ځواکونو دغه د دشمن مرکز د منځه یووي تسپیه او تلاشي کوو چې آیا کوم دشمن خو به ژوندی نه وي پاتې. کله چې موږ تسپیه او تلاشي وکړه بیرته خپل عقبې قرارګاه ته ګرځو. د شریعت دښمنان به هیڅ کله روغه ورځ ونه ګوري. زیرا ما در راه اسلام و سربلندی شریعت استادهیم. موږ نستړي کیږو. ما خسته نمی شویم زیرا روح ما با ایمان زنده است. اراده ما با توکل نیرو می گیرد.